Você quer que charro, cara? السلام عليكم يا ملا باي. السلام عليكم. شنو شغل يا بابا؟ يا رجل طيب تجربة. يا رجل ماسك وراك ماسك بكار يا. وارك يا. 50 روبية شرورة. دا 50 روبية شوي. 50 روبية ماني ماسك. ها بكار. راسو هنا ملا باي. ده هو 50 روبية خرسيه ده. بكتي هو بدري راتلو بو 50 روبية خرسيه ده. وش ده؟ ده تقريبا ده مو ده بخبله ب 50 روبية راجع. الله هو برداو لدوم كران. ده كورونا وايرس راغو باكستان ده كران. كورونا وايرس ده ناسه باكستان. كورونا وايرس راغو باكستان ده كران شو. الله أكبر. ده شات كدي ماركت كي ملاوي كيمنا. ماركت كي نو ملاوي. لا كنا ماركت كي نو ملاوي. دا خوستا زارا مالي نري خلق سفاتي دي. زارا مالي بكار جاردان. بكار جاردان. مثلا ما شات شوي دي كنا باكستان كي كم شيء شات شيا كران شي. دا سن مسلمان شو. شات مالي بلا ماركت. خودة بلا بپرادي خودا دي لران شي كم دي زمون غاگر غردا اكثر دي. زان زارا شتاك جمع كي دا غي دلا سدا و زغي زارا خب پرادي دي. ولكن بيام بفجاه 50 روپے ډیر نه جایز دي نه مولا وي دا شیر کا خلی واخل کنا خلی نو بس اللہ دی مرچ او 50 نو بالکل کم نگی نہیں کم نہیں اسم بگی نہیں اسم بگی 30 کم نگی نہ نہ نگی ذرا روز مجبوری دا پرے دا وا ملو 50 کی وے واجو سو سو دا نے دار کما یو دا نہ را کرور دا وانا 50 روپے اللہ دی زمون دا پاکستان بال باندھ رہا ہوں امین امین بتاوا کرو ہر یو شے مطلب روان دے گرانی گرانی دا ډیر خراب دی ورکو سے جوړی دی یار نہ وا بس دا زمون دا ملو نو وجہ دا زمون دا ملو نو وجہ دا بس اللہ دی رحم کی زمون پټولو عملو نو باندې نماز کم 50 روپے تو رسیدا کم حالت یار خیر بزم دے پاکستان سگی گی حکومت شیز یو پرسنٹ نیم گران کی دا گڑ گڑ ڈیلران 20% گران کی صحیح ہے بس اللہ دی زم کو پاکستان رحم دی او زب جزو امیر بھائی نو اللہ دی رحم کی گرانو مینوالو مونږ چې دا کومه ویډیو نن جوړه کړه دا مونږ صرف دې لپاره جوړه کړه چې زمونږ په ملک کې دا کوم وایرس الحمدلله دلته خو ډېر کم دی خو موږ ډېر دکاندارانو قتل دلته لانجې جګړې هم پېښې وې او بل خبره دا چې مالونه هغې سره که پراته دي سٹور کړي دي هغې مال نه ورکوي نو موږ خو د کرونا وایرس نه موږ یریږو خو موږ د الله نه نه یریږو موږ له دا پکار دي چې یاره دې بیمارۍ ټایم کې دا کم ماسک موږ خرڅو چې دا ماسک دلته څنګه مخکې په 10 روپیو همدغه شان دي د خپل ریټو ساتو نو انشاءالله چې دې عذاب نه به موږ الله پاک وساتي امید لرم زموږ ویډیو به ستاسو خوښه شوي پتلو تلو کې زموږ یوټیوب چینل زما پېښور سبسکرایب کړئ او فیسبوک پیج زما پېښور لایک او شیئر کړئ خپل کوربه عثمان خان لا اجازه ورکړئ د لوی الله پامان